اولنی خصوصیت چې هغه د اسلامي ټولنې دی د اسلامي مجتمع دی هغه دا دی چې دا اسلامي امت او اسلامي ټولنه دا د توحید ټولنه ده دا هغه ټولنه ده چې الله رب العالمین یو ګڼي یوازې د الله رب العالمین بندگی کوي او د الله پاک نه بغیر بل چا ته سر نه ټیټي د بل چا بندگی نه کوي الله رب العالمین قران کریم کې فرمایي يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون اي مؤمنانو اي خلقو د الله بندگی وکي د الله توحید ومني الله یو وګني د الله سره شریک م پیدا کوي هغه الله چې تاسو پیدا کړی وي او تیر خلق د تاسو نه مخکيني خلق هغه رب العالمین پیدا کړی دي د دې لپاره چې تاسو د الله نه وهرېږئ نو په اسلامي ټولنه کې په دې کې به قبر پرستی نه وي په دې کې به بت پرستی نه وي په دې کې به مزارونه نه وي په دې کې به ازریحه نه وي په دې کې به د بتانو بندگی نه وي په دې کې به د الله رب العالمین بغیر د بل چا په نوم باندې قسم نه وي نظر منخته ذبحه علالکه دا به یوازې او یوازې د الله رب العالمین دپاره وي دا د اسلامي امت او د اسلامي ټولنې اولنی او اهمترین خصوصیت دی.